د بود مذهب منون کی د سریلانکا دولس کسیزه پلاوی د جمعې پورز د خیبر پختونخوا د مردان دلی په تختبای کې د لرغونی آثارو سفر کړی دی. د لرغونی آثارو دا مرکز د بود مت منون کی خپل مذهبي مقدس ځای ګڼي او وخت په وخت د دې لیدو ته راځي. د دې ترڅنګ دا مذهبي مشران په مردان دلی کې لرغونی آثارو شابازګړه او جمال ګړې ته هم تللی وو. په تختبای کې د سفر په وخت د خیبر پختونخوا د لرغونی آثارو مشر عبدالسمد خان دوی سره د مرکز په حوالہ معلومات شریک کړل. په پلاوی کې شامل د امریکا د لاس انجلس د بود مذهب د ټولنې مشر ډاکټر ولپولا پیانند وايي هغوی خوشاله دي او ستاینه کوي چې د غلرغونی آثار خوندي ساتل شوی دي. ان اور اون آیز ایکسپیرینسینګ ثینګز وی آر ریلی ایڈمایر هپی and grateful to you. کله مو چې په خپل دا مذهبي زینو قتل ان خوشاله شو او ستاینه کوو چې په حکومتي کچا دا آثار خوندي ساتل شوی. دعا کوو چې د پاکستان په شمول نړۍ د کرونا وایرس نه محفوظ شي او په نړۍ کې امن او مینه زیات شي. په دې پلاوی کې د سریلانکا د وزیر اعظم او صدر سلاکار او د دوه پوهنتونونو وایس چانسلران هم شامل وو. په دې مذهبي مرکز کې دوی خپل مذهبي رسمونه ترسره کړل او د عبادت خصوصي برخه هم وکټلې. د خیبر پښتونخوا د لرغونی آثار او مشر په دې مقاد د پلاوی لارخونه کوله. وی وی ډیو سره د خبرو په محل دوی وایي د لرغونی آثارو څنګه د صوبایي حکومت په مرسته هڅه کوي چې مذهبي سیلګری ته وده ورکړي. خیبر پختونخوا دلته کې مونږ دویش داسې سایټس دي په خیبر پختونخوا کې غاصل کړي دي چې هغه مذهبي سلګری دي. پر وی هغه کې بودیستم دي، سکھ سایټس دي، هندو سایټس دي، جماعتونه دي، پکې د مسلم دا مونږ سره کړي دي. فاندنګ زم شوی دي او غیبن کار روان دي، کنزرویشن کار روان دي، سم میوزیمز دي، په هغه باندې کار روان دي. په دې موقعه د پاکستان د وزیر اعظم عمران خان خصوصي سلاکار زلپی بخاری هم موجود وو. میډیا سره په خبرو کې دی وایي چې په پاکستان کې مذهبي سیلګری ته د ودی ورکولو د پاره بنیادی اډانې ته وده ورکوي. اف کے پی میں بھی نہیں لیکن پنجاب کے اندر بھی. په خیبر پختونخوا او پنجاب صوبو کې د نړیوال بینک په مرسته مذهبي سیلګری ته د ودی ورکولو لپاره په بنیادی اسانتیاو کار روان دي او د ګندهارا ټریل په نوم دا کار به د کال 2023 پورې مکمل شي. 2000 کال پخوانی د تختبای د لرغونی آثار د یونیسکو په تاریخي ورثه کې هم شامل دي او په هانوایي په سیمه کې دیتا مرکزی حیثیت حاصل دي. ریاض حسین، وایس اپ امریکا، ڈیوا، مردان.